سلامونه نیکې هیلې دوستانو، هیله مند یم چې ټول روغ جوړ او صحتمند وئ. په خیر راغلی بیرته بریا پښتو ته. راځئ چې نن بیرته په اکروبرټ باندې پیل وکړو. نن به ورشو خپله دغه اکروبرټ پروګرام سافټویر کې به لږې ګوتې ووهو. د دې ټولبار به سټډي کړو چې دغه ساحې ته ټولبار ویل کېږي، او نویګیشن پین به سټډي کړو چې دغه ساحې ته نویګیشن پین ویل کېږي. نو راځئ چې سټارټ واخلو. اول به راشو د ټولبار په طرف. see this option، دغه اپشن چې تاسو ګورئ کله چې تاسو یو فایل پی ډي اف ته واړولو، دا د سیو اپشن دی. هر وخت چې تاسو یو فایل سیو کوئ په دې باندې کلیک وکړئ and سمپلی هغه مستقیما چېرته ځي؟ سیو ته ځي. چون چې دا اپلیکیشن مخکې له مخکې سیو دی، په دې دلیل اوس نه سیو کېږي. ورپسې دغه کم اپلیکیشن چې پوینټ چې تاسو ګورئ، دا کله چې تاسو وغواړئ دغه کوم ډاکومنټ چې تاسو پی ډي اف ته اړولی، کله چې تاسو وغواړئ چې ډابي ډاکومنټ کلاوډ ته یعنې آنلاین شکل باندې تاسو سیو کړئ په هغې کې، چې مثال تاسو نه که کمپیوټر کې ډیلیټ هم شي، هلته ډابي کلاوډ کې پیدا کېږي چې خپل پاسورډ او اکاونټ ولرئ. نو دا هغې ته سیو کولی شئ. او دا هم د پرنټ آپشن دی، تاسو کولی شئ همدغه پرنټ کړئ. ورپسې دا هم تاسو کولی شئ دا شیر کړئ اپلیکیشن د دې په وسیله، تر څو خپل ریویو او ټریک ریسپانسز وکړئ. دغه په وسیله بیا تاسو کولی شئ سرچ وکړئ. مثال یو ټیکس سرچ کوئ، فار ایگزامپل ورکوو چې ټینس. ګوره ټینس یې هلته مستقیما را پیدا کړ. نیکسټ یو ووایه یا پریویس یو ووایه، هر یو دې خوښ وي. او دا هم پورته بوځي. کله چې مثال لاندې راغللو، ګورئ هغه په آپشن فعاله شو، پورته راځي او دا هم بیرته بیا لاندې راولي. دلته بیا تاسو که ګورئ دومه پاڼه کې په څو پاڼو کې 8 پاڼې دي ټولې. عموما په دومه کې موږ موقعیت لرو. ان دس ون اټس یوزولی یوز فار سلیکشن، د سلیکشن لپاره استفاده کېږي. مثال دا زه سلیکټ کوم، دې باندې کلیک کوم، کاپي. بعضې ډاکومنټس کاپي اجازه لري، کاپي کار چاته چې کاپي کوي. ورپسې یو سی this one is used to take the document around. مثال چې شاوخوا د ډاکومنټ یوسئ، اول دغه ووهمه، زوم کوم یې، زوم شو، ډیر زوم شو که نه. اوس دا آپشن فعاله کوو. سی دې په وسیله موږ کولی شو د ډاکومنټ یو خوا بل خوا یوسو. ورپسې بیرته زوم آوټ لرې کوئ and دا یې هم پرسنټیج دغه د زومینګ زوم آوټ، مثال 400% دې رانږدې شي، بیرته دې 100% ته خبره لاړه شي. او دا هم د ریډینګ ترتیب دی، تاسې په کوم شکل غواړئ ولرئ. واره کې سره فټ ټو ویډث سکرولینګ دغه د پراخوالي سره برابر وي، یو پاڼه دې پوره اوسېږي یا د لوستلو موډ کې دي وي. او دا هم تاسو کولی شئ دې په وسیله ټولبار لاندې راوړئ. ګوره لاندې راغی، بیرته یې پورته بوځئ، پورته مې وړل. او دلته تاسو کولی شئ خپل یو کمنټ یو څه باندې اضافه کړئ. مثال دغه موضوع ده، دې باندې زه کوم it is a good thing. ارچې چې دا فل سټاپ کمنټ اضافه شولو and that is you can add a comment. او دې په وسیله بیا چې کېږي هایلایټینګ. مثال زه دا هایلایټ کوم، ګورئ هایلایټ شو که فکر مو اوسېږي. او دې په وسیله بیرته بیا شیرینګ ده. راځو دلته اوس نیویګیشن پین ته. نیویګیشن پین کې اولین چې موږ لرو پیج تمنیلز دي. د دې په وسیله پیج تمنیلز کې تاسو کولی شئ هغه پاڼې ښکاره کړئ، په اسانۍ سره هرې پاڼې ته لاړ شئ. او دلته بیا مثال ریډیوس پیج تمنیلز، سایز یې وړوکی کړئ د پیج تمنیلز، او یا مثال انلارج پیج تمنیلز، غټې کړئ سایز یې. ګوره سایز یې غټېږي، وړوکی کېږي. ورپسې بوک مارکس دي. بوک مارکس بیا د دې لپاره ډېر ساده دی چې تاسو کولی شئ هر ځای ته لاړ شئ. مثال که 8 پاڼې تاسو کریس کوئ، لږ ټایم به تاسو نه ونیسي. خو که دلته تاسې راشئ مستقیما فیوچر کنټینوس ټنس او فیوچر کنټینوس مستقیما تاسې راوړي دلته. او لاندې هم ورپسې اټیچمنټس، تاسې ډاکومنټ سره کوم نور وسایل اټاچ کړي دي، ورسره وصل کړي دي. که چېرته وصل اوسېږي دلته خپل لیست کې راځي. او که مثال ډېر زیات شیان وصل اوسېږي، دلته بیا تاسو کولی شئ هغه اټیچمنټ څه شی کوئ؟ سرچ یې کوئ. هیله مند یم چې نن درس خوندور تمام شوی وي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله شئ.